د بلخ ولایت د دهدادي ولسوالۍ د کرنیزو خدمتونو آمر وایي چې په یاده ولسوالۍ کې د بې ځایه شوو او اړمنو کورنۍ سره د اقتصادي وضعیت د ښه والي په موخه له 250 کورنۍ سره د مچیو د صندوق مرسته کړې. در سطح ولسوالی دهدادی امسال تقریبا توسط با همکاری ریاست زراعت توسط مؤسسات همکار با هماهنگی مدیریت زراعت و مالداری ولسوالی دهدادی 250 صندوق زنبور عسل ما با خانواده های بی‌وضاحت همکاری کردیم. له بلې خوا یو شمېر هغه کسان چې په بلخ کې د شاتو مچۍ په پالنه او بوخت دي په بلخ کې د اسلامي امارت د مسؤلینو او همکارو ادارو له هلو ځلو خوښي څرګنده کړه او ویل چې دوی د شاتو مچیو د ساتلو لپاره پراخې هڅې کوي. ما کوشش میکنیم که کسایی که زنبور با شوق با زنبور داره، علاقه داره با زنبور و میخواد که می زنبورداری کمک انکشاف کنه، با اون کسای ما زنبور توزیع میکنیم که زنهای بیوه باشه، مستحق باشن. ما این زنبورها رو برای ما توزیع میکنیم که یک حاصل هم برای خودش شوه و هم برای فامیلش شوه و هم یک کمک گسترش پیدا کنه در منطقه و در محیط. زنبورداری اگر بتونه که درست از این مواظبت شوه و رشد داده شوه، تقویه شوه، سالانه اینا میتونه که 50 کیلو عسل تولید بکنه. د شاتو د اهمیت او ارزښت په اړه بلخ کې د موچي یو تکړه متخصص دا ډول نظر لري. عسلی که بود عسل گل سمسول بود، انتخاب شد در دبی، انتخاب شد و خریداری کردن. هر فیل کیلو عسل با کیلوی $100 فروخته شده ما. و دیگه بهترین عسل و عسل ولسوالی چارکن بود و دیگه از گل جنبیلک است، سمسول است و عسل کی است که بعضی از منطقه بدخشان بود انتخاب نشد، واقع از ولسوالی بلخ انتخاب شده بوده. د یادونې وړ ده چې هر کال څه باندې 100 کیلو خالص افغان شات ګاونډیو او اروپایي هیوادونو ته صادریږي چې پکې کلسیم، بوره او طبیعي قند لري چې د انسان روغتیا لپاره ډېرې ګټې لري.